هرات کې د طالبانو زبردسته کارنامه. هرات کې اختطافچیان وژلي او ماشوم یې ترې نیولی. جزئیات هم دې ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. طالبانو په هرات کې 2 تنه د سړي تښتونې په تور وژل. هرات کې ځایي سرچینې وایي چې طالبانو د یو 14 کلن تنکي ځوان د تښتولو په تور 2 تنه په ډزو ووژل. د سرچینو په وینا طالبانو د دغو 2 تنو له وژلو وروسته د هرات په غیزان سیمه کې اعلان وکړ چې وژل شویو کسانو د دغه 14 کلن هلک له تښتولو وروسته د نوموړي له پلار څخه $1 میلیون غوښتي وه. سرچینې همداراز وایي چې طالبانو ویلي 3 تنه نور یې هم د سړي تښتونې په تور نیولي، خو د نیول شویو کسانو ځای یې نه دی په ډاګه کړی. یاده دې وي چې پخوا به کله کوم کس وتښتول شو، تښتول شوی کس به آزاد کړل شو، خو تښتونکي به معلوم. په بل خبر کې راځي چې عباس ستانکزی وایي هند سره د سیاسي او اقتصادي اړیکو پیاوړتیا غواړو. د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال شیر محمد عباس ستانکزی له هندي پلاوي سره په کتنه کې ویلي چې د اسلامي امارت د بهرني متوازن سیاست له مخې هند سره د سیاسي، اقتصادي او فرهنګي اړیکو پیاوړتیا غواړي. په دغه لیدنه کې هندي پلاوي ډاډ ورکړی چې د افغانستان په کورنیو چارو کې به لاسوهنه ونه کړي او د 2 اړخیزو اړیکو د پیاوړتیا لپاره به ورته لیدنو ته دوام ورکوي. د هند بهرنیو چارو وزارت مرستیال جی پی سنگ پرون کابل ته په یو رسمي سفر راغلی دی. دا لومړی ځل دی چې د هند حکومت لوړپوړی استازی افغانستان ته سفر کوي. هندي رسنۍ وایي چې نوی ډهلي په پام کې لري څو له کابل سره ډیپلوماټیکې اړیکې پیل او خپل سفارت بیرته پرانیزي. قدرمنو لیدونکو، تاسو د دې موضوع په هکله څه نظر لرئ؟ کمنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.